بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. امید لرم چې ټول به ټیک ټاک او ښه او دا هم امید لرم چې په تېره شوي ویډیو کې موږ مور ټول کې کار کړی په هغه باندې به تاسو ډېر پریکټس کړی. نن به باقاعده ریفاین ایجز چې کوم پاتې و ټیک ده په سلیکشن ټول کې نو په هغه ټولز باندې په هغه پراپرټیز باندې به کار کوو چې د څنګه استعمالیږي او د دې څه کار دی. ټیک ده زه سټارټ کې دلته راشم فوټوشاپ کولاو کړم. فوټوشاپ مې دلته کولاو کړو. دلته راشم ټول نه مخکې د ټول نه مخکې ریفاین ایج زه کولاوم ټیک ده. نو داسې تصویر زما سره نه خو ما ډایرکټ د unsplash.com نه ډاونلوډ کړ. ټیک ده هلته فري تصویر ران میلاویږي. ټیک ده دغه ځای نه تاسو ډاونلوډ کولی شئ. ټیک ده دا یو تصویر ما دغه ځای نه ډاونلوډ کړلی. زه راشم دا به اوپن کړم بلکې 2-3 تصویران مې ډاونلوډ کړي. صحیح نه دا یو تصویر ما ډاونلوډ کړلی دی. صحیح نه ټیک ده په دې باندې زه ډبل کلیک کوم دا به زما سره څه شی شي ډایرکټ به آن لاګ شي او دا سلیکشن غټ کم د ټول نه مخکې به دا تاسو سلیکټ کوئ. ټیک ده دا پیدر او انټیلیس دا شی نه مې خو تاسو پوه شوي وئ. په دې کې دا ریفاین ایج چې پاتې و ټیک ده نن دې باندې نن کار کوو. دلته به ټول نه مخکې زه راشم دا به کویک سلیکشن په ټول باندې زه سلیکټ کړم. ټیک ده دا خو موږ مخکې کار کړی و کویک سلیکشن په ټول باندې. ټیک ده دا مې دې ځین پورې فرض کا داسې سلیکټ کو. صحیح نه اوس مې دا دغه سلیکشن غټم کو. نو اوس دې کې تاسو ګورئ که د بیکګراونډ تاسو ګورئ نو په دې ځین کې دا ځینې ځایونه چې کوم دی د بیکګراونډ نه سپین شان دی خیال دی یا دې ځین کې ګورئ نه دننه په دې یختو کې د بیکګراونډ ښکاري سپین. ټیک ده دا به څنګه چینج کوو چې یاره موږ دا بیکګراونډ چینج کوو چې لاندې د یختو کې هم هغه شان بیکګراونډ موږ څنګه چینج کوو چې هغه شان پکې راشي. ټیک ده نو داسې سلیکشن کول چې کوم دی ګراني. ټیک ده نه دا دې ځین کې کوو چې څنګه کېږي. دلته ټول نه مخکې تاسو دا په دې ټول کې هم کولی شئ په دې لاسو ټول کې هم کولی شئ پالیګانر ټول کې په دې ټولو کې دا ریفاین ایج موږ دلته شو کېږي. خو تاسو ټول نه مخکې به سلیکشن وکئ بیا به دا څومره دننه ایریا چې دا ټیک ده دا به دلته راشئ د دې ځای د ماینس په ترو باندې به دا دې ځای نه کټ کوئ ځکه دا سپین دننه کم بیکګراونډ دا زموږ سره کمپلیټ ختم شي. خیال دی دومره ځایونه ته دا زه ختم کړم چې دا سپین بیکګراونډ زما سره څومره دی چې دننه په دې یختو کې دا زما سره کمپلیټ د دې ځای نه څه شي لرې کړی شي. صحیح نه دا مې دومره تقریبا لرې کړه. صحیح نه دې ځای کې دا لږ شان ځای دی دا هم زه ترې لرې کړم چې دا دننه بیکګراونډ زما سره بالکل کلیر شي. ټیک شو دا بیکګراونډ زما سره د کلیر شو. اوس دې کې ګورئ په ریفاین ایجز کې اصل کې مین مسله دا ده. ټیک دا مین غټه ایشوز پکې دا ده چې کله دلته دا کلر د یختو دا کلر او دلته دا د بیکګراونډ دا کلر نو په دې ځای کې بیا ریفاین ایج کار نه کوي. ریفاین ایج په هغه ځای کې کار کوي چې کله دلته جدا کلر او دلته د یختو دا جدا کلر په هغه ځای کې بیا کار کوي. ټیک ده دلته به زه ریفاین ایج باندې کلیک کوم په دې باندې مې کلیک کړم زما سره به دلته دا ټایپ وینډو کولاو شي. صحیح نه دلته تاسو ټول نه مخکې وګورئ دلته به ستاسو سره ویوز وي. ټیک ده ویوز ته به دلته راشئ. ټیک ده په دې کې تاسو دا ټایپ ویوز هم خوښي دا هم خوښي ان بلیک هم خوښي ان وایټ هم خوښي بلیک ان وایټ هم خوښي ان لیر هم خوښي رویل هم خوښي کوم ټایپ تاسو خوښي. خو زه به ووایم چې زه به په کوم باندې کار وکړم اوورلی باندې. اوورلی د دې وجې نه چې ما ته دلته ښکاري چې لکه دا یخته دې ځین پورې شته دی. صحیح نه بیا به دې ځای نه راشم. ټیک ده ریډیس کې پې تاسو سیوا کوئ. ټیک د ځای نه سیوا کولی شئ سمارټ ریډیس دا پې آن کوئ معمولي شانې د لږ سیوا کوئ. ټیک ده یا پې نه کوم وجه بس. ټیک ده صحیح نه بیا دلته پاس یو د زوم دپاره دی. ټیک ده ته څومره زوم کې ټیک ده تصویر زوم کې د دې نه ته زوم کولی شي واپس زوم ان او زوم اوټ کولی شي. صحیح ده دویم چې کوم دی زموږ سره څه شی دی پکې مو ټول دی. ټیک ده هینډ ټول دی. هینډ ټول په تلو باندې موږ تصویر د یو ځای نه بل ځای ته وړی شو. صحیح نه دریم نمبر چې کوم دی دا به زه لږ شان نور هم وړو کې کوم چې ما ته کلیر ښکاره شي. دریم دې ځای کې ګورئ ټول مین چیز چې کوم دی په دې ځای کې دی دلته به زموږ سره په دې باندې رایټ کلیک کوي دا یو بټن. ټیک ده دا رایټ بټن په دې باندې کلیک کوي دلته به ستاسو سره څه شی وشي دوه آپشن به دلته تاسو ته راشي یو ریفاین ریډیس ټولز او یو چې کوم دی ایریز ریفاین ټولز دا دوه ټولز به دلته راشي. ټیک ده نو ریفاین ریډیس ټول باندې به کلیک کوي او دلته به ټول نه مخکې دا سموت او فیدر او کانټراسټ شفټ او دا شی نه دا چې کوم دی دې نه مه کوئ. ټیک ده چې دلته کله ستاسو سره دا کلیک کوئ دلته به ستاسو سره دا پلس نشان راشي. دې پلس نشان په ترو باندې دې کې تاسو به راشئ او دلته چې څومره یخته ستاسو سره دي نو دا به دغه شان صفاک ښکاري ته دا به دغه شان راولی
او A to Z چې څومره یخته دي ټیک ده دا به دغه شان کمپلیټ صفا کوي ټیک ده. دا موږ سره پرفیکټ سلیکشن کوي ټیک ده څه شي د هیر او د کوم قسم هیر کوم چې د ګونګریال یخته ورته وایي دا و صحیح نه. بیا به دلته زه راشم مو ټول ته دا بسې پورته اوچت کړم چې دا ځایونه زموږ سره ښکاره شي. بیا واپس راشم دا ټول به راولم ټیک ده او په دې ځای کې به ورته دا واپس سلیکټ کړم. سلیکټ شه را سره ټیک ده. بیا به دلته راشم او دا هم دغه شان A to Z به داسې ورته بلکل کلیر وښایم صحیح ده. اوس ګورې هلته ها دا ما صفا کړه ټیک ده. د دې مین څه کاري دا سلیکشن چې کوم څومره ایریا موږ سره ښکاري دغه ما صفا کړه د پترو باندې. بیا به دلته تاسو لاندې راشئ ټیک ده ټول نه مخکې دلته به راشئ 2 3 4 آپشن دي سلیکشن نیو لیر ټیک ده لیر وذ ماسک ټیک ده نیو لیر وذ نیو ماسک ټیک ده. دا کم دنیا شې نه ټیک ده دنیا آپشن دي خو زه په کوم باندې کلیک کوم چې نیو لیر وذ لیر ماسک په دې باندې به کلیک کوم او اوکې باندې به کلیک کوم. چې ما اوکې باندې کلیک کړم ګوره ما سره بالکل پرفیکټ سلیکشن راغی کاری راته ټیک ده. اوس به زه څه شی وکړم فرض کړه که دې زه بیک ګراوند بدلوم که بیک ګراوند زه بدلوم نوی لیر به والم دلته به راشم بیک ګراوند به چینج کړم زه وایم چې یاره داسې شین ټایپ دا ټایپ کلر مې خوښ دی الټ بیک سپیس په کلیک کړم زما سره به کلر راشي. اوس دلته تاسو ګورئ کوم یخته چې و ټیک ده بالکل به کې صفا صفا راغلی یعنې بیک ګراوند ورته چینج شو صحیح ده. نو که تاسو دا قسم بیک ګراوند چینج کول غواړئ دا بیا زموږ سره په کوم قسم باندې ټول باندې کېږي ریفاین ایجز باندې ټیک ده. اوس که زه وایم چې یار دا یخته دا تصویر زه لږ شان نور هم صفا کول غواړم نو دې لیر له به زه نوم ورکړم دې کې به زه دې له نوم ورکړم چې هیر فرض که هیر نوم له ورکړم یا چې کوم دی فاسټ وله ورکړم فاسټ ایمیج مې ورکړه دې به زه یو کاپي والم کنټرول جې او دې له به زه نوم ورکړم سیکنډ ایمیج IMG ټیک ده. اوس به دلته راشم دا اولنی خو په دې اولنی کې به زه پسې کوم یو باندې کلیک کوم په دې لیر باندې ټیک ده په دې ماسک چې کوم دی په دې باندې ټیک ده په دې باندې به کلیک کوم او دلته به راشم ډایرکټ به شارټکټ کنټرول L چې ما کله فریس کو ټیک ده دې کې نه به دا شي زه معمولی شان داسې دې سایډ ته بولم دومره مې بوت چینجز ته پکې ښکاري که دا تصویر زه غټ کړم بیا به تاسو ته کمپلیټ چینجز پکې ښکاري داسې ته پکې چینجز نه ښکاري. دا مې داسې که ټیک ده دا به زه داسې پناه کړم دې ته به راشم په دې به کلیک کړم او وینډ کنټرول L به ووهم ټیک ده دې کې ګورئ ښکاري دا چینجز دا یخته معمولی شان تورېږي ټیک ده. نو دا څو به د څومره چې دا یخته دي ټیک ده دا ونومره به ورته دا داسې تور کوي معمولی شان اوکې باندې به پریس کوي ټیک ده. بیا به څه شی کوي دلته به لاړ شئ نارمل په ځای باندې به دا څه شی کوي ملټیپلای به کوي ملټیپلای ټیک ده او دا په دې نه ښکاره کوي. اوس تاسو ګورئ لاندې زموږ سره بالکل صحیح پرفیکټ تصویر راغی صحیح ده. نو که تاسو د ریفاین ایجز په تھرو باندې کار کوئ ټیک ده نو د ریفاین ایجز په تھرو باندې زموږ سره ښه مزیدار تصویر صفا کېږي صحیح ده. دا یخته چې کوم دی بالکل کلیر زموږ سره بیک ګراوند صفا کېږي صحیح ده. نو دا ټولز چې کوم دی لږ شان ګراني که تاسو چېرته تصویر صفا کوئ ټیک ده نو زموږ سره کلیر سلیکشن نه کېږي نو په هغه ځای کې به بیا تاسو ریفاین ایجز په تھرو باندې تصویر صفا کولی شي. خو دلته یوه مسله راتلی شي چې کله زموږ سره بیک ګراوند او دا لکه دلته زموږ سره دا یخته تور دي دلته بیک ګراوند زموږ سره توري نو په هغه ځای کې بیا ریفاین ایجز کار نه کوي. یا دلته دا یخته زموږ سره سره دي او دلته بیک ګراوند زموږ سره سور دی ټیک ده نو په هغه ځای کې بیا زموږ سره ریفاین ایجز کار نه کوي ټیک ده. ریفاین ایجز په هغه ځای کې کار کوي چې کوم ځای کې زموږ سره د یختو کلر ټیک ده یا تاسو نور شیانو لپاره هم استعمالولی شئ بل څه لپاره هم استعمالولی شئ فرض که تاسو چې کوم دی پاڼې دي ټیک ده د کوم چې د بوټو د پاڼې دي ټیک ده دغه په ځای کې تاسو دا استعمالولی شئ خو دا به هغه ځای کې کار کوي چې کله زموږ سره د پاڼو کلر جدای او د لاندې بیک ګراوند کلر جدای نو په هغه ځای کې زموږ سره ریفاین ایجز کار کوي. یو تصویر به زه بل هم راوالم ټیک ده دلته به زه راشم ما یو 2 3 تصویران ډاونلوډ کړي ټیک ده دا تصویر به هم زه ډاونلوډ راولم. اوس که په دې کې زه استعمالوم ټیک ده دلته هم دا زما سره کلیر استعمالېدی شي صحیح نه. په دې به زه ډبل کلیک کړم نو اوکې باندې ټیک ده زما سره به لاک آن لاک شي. د ټول نه مخکې به زه راشم د کویک سلیکشن په تھرو باندې به دا زه تصویر سلیکټ کړم ټیک ده تصویر مې زر سلیکټ کړ دومره. اوس که زه دې ته دا بیک ګراوند چینج کوم یا د دې کنټرول جې اخلم دا تصویران دا شین دا کلر خو به زما سره ځي که نه زه دا نه غواړم زه وایم چې دا یخته دې پکې زما سره راشي چې زما سره یوه معمولي شان نقطه هم ځای نه شي ټیک ده. دې دپاره به تاسو راشئ واپس بیا لاسو ټول ته او په لاسو ټول کې به دلته دا بیک ګراوند څه شی دا به ترې کټ کوئ
ټیک ده دا یخته داسې چې څومره دننه په دې کې یختو کې دا بیک ګراوند دی دا به ترې کمپلیټ همدغه شان کاټ کوي ټیک ده دا به هم ترې داسې کټ کړو ټیک شو اوس کنټرول ماینس ووهمه نو دومره پورې دا زما سره کټ شي دې ځین کې دا لږ ځای نه پاتې دا هم ترې زه داسې راوالم ټیک شو دا هم داسې زما سره کټ شو اوس کنټرول پلس به کوم ده واپس ټیک ده دا تصویر به داسې معمولي شان راوړم او دلته به راشم ریفاین ایجز باندې ریفاین ایجز باندې دې لپاره کلیک کوم چې دلته زما سره په دې یختو کې کوم بیک ګراوند دی دا هم زه چینج کول غواړم ټیک ده نو په دې باندې به زه کلیک کوم چې زه کلیک کوم دلته به زما سره دا آپشن دنیا شي راشي ټیک ده په دې آپشن کې به ټول نه زه اولنې په دې اورلې باندې کلیک کوم ٹھیک ده بیا ول تراشم دی آپشن ته په دې آپشن کې به ریفاین ایج باندې کلیک کوم ټیک ده دلته مې په دې باندې کلیک کوم سمارټ ریډیوس باندې به چیک ټیک مارکم ټیک ده دا به دې نه چې دا څومره یخته زموږ سره دی په دې به زه دغه شان دا به ته زه څه شی کوم سپا به کوم ورته چې زما سره معمولی شان یخته چې کوم دی هم ځای نشي پرې راسنه ټیک ده دا شان به دا هم صفا کوم داسې دا لاندې ځای نه ټیک ده بیا به د مو ټول په ترو باندې به دا داسې ته راوچلوم ټیک ده چې په دې ځای کې دا زما سره هم څه ځای پاتې نه شي څه یخته را سره بلکل پاتې نه شي اوس دې کې دا لږ ځای بیک ګراوند شان دی او دا هم دی ټیک ده دې کې به دا اوس موږ سره مسله بیا جوړه ټیک ده دا تور بیک ګراوند به هم زموږ سره راغلی نو په دې ځای کې بیا دا ټول لږ معمولي شان کار نه کوي صحیح ده دا وګوره معمولی شان دا یو یخته چې کوم دی دا هم ستاسو سره اوس راغلی هلته به تک بلکل پرفیکټ کټ کوي صحیح ده دا همدغه شان ما صفا کړو ټیک ده داسې به تاسو کمپلیټ ټول صفا کوئ ښه بیا به دلته تاسو راشئ ټیک ده سلیکشن ته سلیکشن کې لیر نیو ماسک لیر ماسک دی نیو لیر دی ټیک ده خو زه څه شی نیو لیر ود نیو ماسک اوکې باندې به کلیک کوم دلته چې زه اوس دا کنټرول ماینس کوم نو زما سره بلکل هغه حصې دا دي راغیستې که زه دا کنټرول پلس کوم نو ګوره هغه یو یختې را سره هم راغیستی دی دې ته وګورئ ټیک ده دې سایډ ته وګورئ یو یختې چې کوم دی هم را سره راغیستی دی صحیح نه نو تاسو ته به بیا دویم څه کار وکړئ که تاسو اوس د دې باقاعده نور دغه جوړوئ ټیک ده نو کنټرول جې کافي واخلئ ټیک ده دې لاندې لیر ته راشئ کنټرول ال اپلای کړئ ټیک ده د دې نه ورته دا داسې معمولي شان تور کړئ دومره پورې ټیک ده اوکې باندې کلیک کړئ او دا لیر چې کوم دی ټیک ده دا راشئ د دې نه ورته او ملټیپل کړئ ملټیپل هم کو بیا ولته راشئ نوی بیک ګراوند به راولئ ټیک ده نوی بیک ګراوند که تاسو دغه شین راوړئ الټ بیک سپیس کلیک کړئ زموږ سره به دا اپلای شي دا اوس وګوره بلکل پرفیکټ سلیکشن یې زموږ سره وکړو ټیک ده نو که تاسو داسې سلیکشن کول غواړئ ټیک ده دا په اسانتیا سره زموږ سره کېږي دغه نه علاوه یو څو خبرې پکې نورې هم کوو د سلیکشن دپاره ټیک ده چونکې سلیکشن کوم دغه و زموږ سره نه په دې ځای باندې زموږ سره ځای ته ورسېدم یو د سلیکشن دپاره یو ټول بل هم دی هغه زموږ سره پین ټول دی ټیک ده په هغه کې هم وروسته کار کوم په هغه کې هم ډېر آپشن دی ټیک ده په هغه کې هم کار وکړو خو دا تاسو په 15 پوینټونو ځان سره لازم یاد ساتئ ټیک ده په هغه کې ټول نه اولنی چې کوم دی که تاسو سره همدغه شان څه ایریا راشي ټیک ده داسې تصویر د سره راغی چې په هغه کې دا یخته دي فرض کړئ نه په دې کې اوس تاسو ته یو کس وایي چې راکړه دا دوه یخته چې پورته تللي زما سره دا هم په سلیکشن کې راشي نو که ته سلیکشن کې دا به داسې کټ کې که نه ټیک ده نو خو ته خو داسې نه شي تللی دا به ستا سره سپینه ایریا راځي نو چې دا هم پکې ته کټ کې ټیک ده دا به بیا د دې لپاره به ته څه شی استعمالوې اولنې سلیکشن به ته په کم پلاسو ټول میګنیټک ټول یا پولیګانل باندې وکړي بیا به د دې یو دوه درې یختو دپاره د لږو لږو یختو دپاره بیا ته څه شی استعمال کړي ریفاین ایجز ټیک ده نو ریفاین ایجز په ترو باندې به ته بلکل دغه واړه واړه شان یخته هم پکې راولې نو اولنې پوینټ ځان سره یاد ساتئ که همداسې مسله تاسو ته راغله ټیک ده همداسې ستاسو نه څوک ته یخته غواړي ټیک ده یا داسې څه ایریا پکې غواړي چې هغه بلکل زموږ سره پکې هم په دا تصویر کې راشي دغه دپاره به تاسو څه شی استعمالوئ ریفاین ایجز دویم نمبر چې کوم دی که تاسو دویم نمبر پوینټ چې کوم دی که تاسو همداسې تصویر صفا کوئ ټیک ده لکه دا تصویر دی دا ما سلیکشن نه کټ کړو ټیک ده دا تصویر زه کټ کوم ټیک ده او زه وایم چې هلکه په دې باندې عام څوک پوه نه شي چې دا په فوټوشاپ پکې ایډیټینګ شوی دی نو د فوټوشاپ د ایډیټینګ د ختمولو لپاره پکې تاسو څه شی استعمالوئ پیدر به پې استعمالوئ چې پیدر پې تاسو معمولي شان پیدر استعمال کوئ نو ستاسو د بیک ګراوند کلر او پلس تاسو چې کوم کلر یې ټیک ده کوم سلیکشن یې دا به بلکل یو شان شي ټیک ده نو بیا به کې چاته مسله نه راځي صحیح ده بیا به داسې عام څوک نه پوهېږي نو دویم پوینټ د ځان سره یاد ساتئ ټیک ده دویم څه شی پیدر به پې لازم استعمالوئ دریم نمبر پوینټ
پوینټ چې کوم دی دغه ټول نه اهم دی سٹارټ کې تاسو ته ما ویلي چې 3 نمبر پوینټ به تاسو لازم دا ساتئ چې همیشه دپاره به تاسو ته سلیکشن کوئ ټیک ده. نو فار پک سلیکشن دپاره به تاسو چې استعمالوئ زوم ان ټول به استعمالوئ ټیک ده. چې دا تصویر تاسو څومره غټ کړئ زوم یې کوئ تاسو ته الګ بالکل فار پک سلیکشن راشي ټیک ده. څلورم نمبر پوینټ به تاسو دا استعمالوئ چې همیشه دپاره تاسو سلیکشن کوئ ټیک ده. نو سلیکشن بار سایډ ته مه کوئ لکه اوس زه دلته لګیا یم ټیک ده دا سپینه ایریا هم زما سره راشي دا بیا په تصویر کې ډېره زیاته باندې ښکاري. تاسو به همیشه دپاره ان سایډ دننه سایډ ته زور کوئ چې دننه سایډ ته تاسو سلیکشن وکړئ ټیک ده. نو څلورم پوینټ دا دی چې تاسو به همیشه دپاره سلیکشن کوئ نو ان سایډ ته به کوشش کوئ دننه سایډ ته تاسو سلیکشن وکړئ. پنځم نمبر د ټول نه اهم دا دی چې تاسو سلیکشن کوئ ټیک ده. نو په سلیکشن کې به تاسو شی کوئ تاسو تصویر ته ګورئ ټیک ده چې کوم تصویر دپاره کوئ ټیک ده هغه تصویر هغه شیپ ته ګورئ دا هغه شیپ په ترو باندې هغه ټولز استعمالوئ ټیک ده. لکه زه اوس وایم چې هلکه اوس زه د کمرې دپاره کومه ټیک ده په کمره کې زما سره زاویې دي دغه دپاره به زه څه شی استعمالوم پولیګان ټیک ده یا دغه نه علاوه زما سره ګول یو ایریا ده ټیک ده یا یو داسې رینډم ایریا دغه دپاره به زه لاسو ټول استعمالوم ټیک ده. اوس زما سره سیم کلر والی دغه دپاره به زه میګنیټک استعمالوم. اوس زما سره کمپلیټ په یو ځای کې بیکګراؤنډ دی ټیک ده او هغه بیکګراؤنډ کې زما سره چې کوم دی بیکګراؤنډ یو شان دی او تصویر سره بل شان دی دغه دپاره به زه بیا څه شی استعمالوم دابل ټول به زه استعمالوم ټیک ده. کویک سلیکشن به زه استعمالوم ټیک ده. نو یو کلر دی هغه ځای کې زما سره څه شی دی کلر زما سره دا دی چې زما سره مختلف شل دویش کلرونه په یو بیکګراؤنډ کې ټیک ده او هغه چې کوم دی مختلف دي سور شین زیړ مختلف شان دي وکړي ټیک ده. خو سور ریشو پکې سیواله زه چې دا سور لیر زما سره په کوم ځای کې زه ډیټیټ کولو دپاره کوشش کوم او دا زه چینج کوم د هغه دپاره به تاسو څه شی کوئ هغه ټولز به استعمالوئ ټیک ده. دا زموږ سره نننی کلاس ټیک ده د سلیکشن ریفاین ایجز او دغه د مین پوینټونو نیکسټ به انشاءالله بیا مخکې چې کوم ټولز دي په هغه به کار کوو. زموږ سره اوسئ. تھینک یو فار واچینګ.